موږ کوشش کوو چې د دغه مظلوم مسلمانانو شل کاله در بدره شوي دي چې د رزق دپاره د عیال دپاره د ګزارې دپاره په هر قیامت چې وي د کار زمینه ورته برابره کړو اقتصاد یې کوي شي خو متاسفانه تاسې ښه پوهیږئ چې هغه دښمن چې زموږ استاسو سره شل کاله په دې ملک کې وجنګېدل هغه اوس هم نه غواړي چې دغه مظلوم ستړی اولس یو څه وساسي کوشش کوي چې اوس هم هر نوع عذاب تکلیف مشکلات اقتصادي بنجزونه او نورې قسم قسم تکالیف ورته ورسوي نه دغه مسلمانانو شتمني پرېږدي چې ور آزاده کې نه یو بل څوک دې ملک ته پرېږدي چې دا ملک کې راشي پانګونه وکړي د دغه مظلومانو سره مرسته وکړي او یو څه یو اندازه دا د دې اقتصاد قوي شي موږ خدا وعده د خلکو سره کړې ده چې موږ ستاسو په داخلي چارو کې لاسوهنه نه کوو ستاسو په امنیت ته تکلیف نه پېښوو تاسو ته مشکلات نه پېښوو مشران ملګري و خپلو کشرانو ته توصیه کوي وایي پیغور له مه ورکوه هغه خلکو ته چې زموږ سره دا شل کاله جنګېدلي سبحان الله څونه ترحم دی څونه رحم دی دا پیغور هم وایي مه ورکوه چې تا دش کړي دي نو ته څه غواړې ستا دپاره کمیسون تیار دی موقع درته مساعده ده انسانان یاست هغه په بیبان کې درته ناست دي ولې دا خپل ژوند دنیا او آخرت خرابوي د څه دپاره چیش غواړي په چیش دپاره جنګېږي اسلام او شریعت غواړي که امن غواړي چیش غواړي